پنا مدخته چډیر بخون کې مهربانه ذات دې ډیر قدرمن مشر ځوانانو سر لخر د عوامي نشنه پارټي صوبائی صدر جناب ایمل ولی خان صاحب سلیم خان لالا معصوم شاہ صاحب خان زمان کاکڑ صاحب نصر مومن صاحب امات مخامخ د پښتو فرام فیڈریشن ځوانانو السلام علیکم وی څنګه بنن سبا کې ګل شي وی څنګه بنن سبا کې ګل شي ما په سر کې سری غټې لیدلې دینه ګرانو ملګرو ډیره د خوشاله خبره ده ډیره د ویاړ خبره ده چې په دې چار صدقه کې په شفقدر کې نن ځوانان راوتی دي او نن ځوانان د امن خبره کوي د مینې او د محبت خبره کوي ګرانو ملګرو دا ډیره د خوشاله خبره ده خو د بده مرغه په داسې وطن کې اوسېږو ګرانو ملګرو چې ښه شتمن یو په هر څه باندې پوره یو وسایل هم شته اوبه شته غرونه شته سیندونه شته راسره خو ګرانو ملګرو په دې شونو باندې اختیار هم نشته ګرانو ملګرو نو ستاسو په شان ځوانان دا به راپاسي د امن دپاره د خپل وسایلو دپاره په دې به خپل خبره کوي انشاءالله زه ډېرې خبرې نه کوم مشران ناست دي خپل ټیم ټولو مشرانو له ورکوم خو انشاءالله چې پښتون سرو فیډریشن بیداره دی دی به انشاءالله په دې ټول وطن کې په پښتونخوا کې دی به راځي دی به راپاسي او د خپل وطن د امن دپاره او د خپلو وسایلو خبره به انشاءالله ښه په جار باندې کوي ستاسو د راتګ ډېره مننه خپل ټیم ټول ایمل خان ته ورکوم ای به در سره تفصیلي خبرې کوي په دې یو شعر در اجازت غواړم وی که د پښتو په نوم شهید شومه مورې وی که د پښتو په نوم شهید شومه مورې ستا د قسم وي چې کفن به راته سور اچوي خو په سینه راته پښتون ولیکا خو پام کوه په سور قلم ولیکا د پښتنو به بیل مقام جوړوم هلته به هم پښتونستان جوړوم.